وی تمارا ور مرا ور گرزا زد حالاتو مجبوری اخستا یما وی ماتا خود قدر پکار دے اللہ دا حسن خازانے ور کڑی دینا وی دیر صورت معلوم شد کمین تدوالا سی سلام کوما وی زما پستا مینا رغلے ستا پا جاہل زڑگی کے راکم نرازینا مینا کی لامبی دی زڑا میں ورا خستے دے زورا خستے دے سترگی زورا خستے دے وی مینا کی لامبی دی زڑا میں ورا خستے دے زورا خستے دے سترگی دی زورا خستے دے وی رشا قسمت خرطنگی والیم ستا کلی والیم کام نکڑتا پوسونا وی وورز بواخرشی جانانا استی کا تمرا راکی بان مندلی دینا وی طبیبا پریمک دالا سونا زبیلا جا بیماری واحلایا ما وی رشاد تنوینے میں اس کا چی پزڑگی دے پاتے نشی حرمانونا مشاڑا زڑگیا سما وپ ځان د خپل لوبه وکړې لیوانی آخنا مشاڑا زڑگیا سما وپ ځان د خپل لوبه وکړې لیوانی آخنا وی سترگی تسترگو کی زیرا کا زڑتا میں زڑا درواز خلاصی کا در زمان وی رای بارا بس کا نور میں پریگ دا دزڑا زخمونا میں بگا گنڈلی دینا وی پا ڈاکٹرانو باروغ نشم دا بانو غشی میں پزڑا خوڑلی دینا وی اللہ دی داس پچا مین کا چی دزڑوینے دے مرائی تراوالینا زڑا میں ورا خستے دے زورا خستے دے سترگی زورا خستے دے وی مینا کی لمبی دی زڑا میں ورا خستے دے زورا خستے دے سترگی دی زورا خستے دے